السلام علیکم ډیر سونه امید لرم چې ان شاء الله تاسو ټول به ټیک ټاک یې د پرنسپلز اف مارکیټینګ یو نوی ویډیو لیکچر سره تاسو په خدمت کې حاضر یم او دا زموږ لیکچر نمبر 2 دی چې کوم ما په پښتو کې تاسو لپاره وروړی دی خاص د بي بي اي ام بي اي سټوډنټس لپاره او د دې نه علاوه نور هغه ټول سټوډنټس شاګردان چې کوم د مارکیټینګ سبجیکټ په خپل کورسز کې وایي یا کا A level O level وي یا دې نه علاوه داسې بی بی اے ایم بی اے کورسز بھی یا نور مختلف قسمه کیمسٹری بایو فزکس وغیرہ دی کې هم اکثر ښودل کېږي مختلف یونیورسټیز کالجز کې نو دی لیکچر نمبر 2 کې به ان شاء الله مونږه که ژوند خیر او خبره وکړو د مختلف قسمه نور مارکیټینګ سره ریلیټډ بنیادی ټاپکس حواله سره د لیکچر شروع کولو نه مخکې تاسو ټول ته گزارش دی چې تاسو تر اوسه پورې زما چینل سبسکرایب کړی نه مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او دې سره سره په بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ نو دې سره چې زما کوم یو نوی ویډیو هم راځي نو هغه ټول نه پہله تاسو ته دا نوټیفیکیشن راځي جی شروع کو جی مونږه تیر لیکچر کې چې کوم خبرې کړې وې نو هغه د مارکیټینګ ډیفینیشنز په باره کې کسٹمرز او کنزیومرز په باره کې او دې نه علاوه یو څو نور داسې بنیادي ټاپکس چې د هغې په باره کې خبره کړې وه هماغه ټاپک مونږ جاري ساتو جی what will satisfy consumers needs and wants مونږ وویل چې د ټولو نه پهله که تاسو کاروبار شروع کوئ نو کاروبار شروع کولو نه پهله تاسو وګورئ د خلکو نیډس معلوم کړئ د خلکو وانټس معلوم کړئ نیډس وانټس کې څه فرق دی دا ما تاسو ته ویلي هم وو چې کله تاسو د خلکو نیډس وانټس معلوم کړئ بیا د هغه نیډس وانټس پوره کولو دپاره تاسو کم کارونه کوئ چې د هغې په ذریعه باندې تاسو ته پروفیټ هم حاصل شي او د خلکو ضروریات هم پوره شي اوس مونږه خبره کوو په دې کې چې نیډز اینڈ وانټس آف کنزیومرز یا کسټمرز آر سیټسفاید بائی آفرینګ دیم پروډکټس اینڈ سروسز چې ګوري د خلکو نیډز وانټس معلومولو دپاره بخښنه غواړم د خلکو نیډز وانټس پوره کولو دپاره تاسو مختلف قسمه څیزونه خلکو ته آفر کوئ یو پروډکټس یو سروسز اوس پروډکټس څه ته ویلی کېږي anything that can be offered to a market for sale or consumption and that might satisfy a need or want ګوري چې مارکیټ ته تاسو کوم یو څیز هم آفر کوئ د خرڅولو دپاره چې هغه خلک واخلي او هغې باندې خپل ضرورت پوره کړي خپل خواهش پوره کړي او هغې ته څه اطمینان سکون میلو شي مثلا پیپسي برګر چیر کرسۍ ټیبل میز وغیره دا ټول پروډکټس دي موږ سره چې کوم موږ ټچ کولی شو موږ استعمالولی شو وغیره وغیره سروسز موږ سره نور هغه خدمات دي چې کوم باندې هم موږ د خلکو نیډس وانټس پوره کولی شو سو سروسز اکټیویټیز آر benefits offered for sale that are essentially tangible and don't result in the ownership of anything مثلا banking airline haircuts and hotels وغیرہ وغیرہ دا ټول موږ سره سروسز دي دې نه علاوه که موږ چېرته کې موبایل کارډز استعمالو په موبایل باندې انټرنیټ وغیره استعمالو دا هم موږ سره په سروسز کې راځي نو د خلکو ضروریات پوره کولو دپاره به تاسو یا پروډکټس مارکیټ ته ورکوئ او یا به په مارکیټ کې تاسو سروسز خرڅوئ نو د هغې په ذریعه تاسو د خلکو ضروریات پوره کولی شي پروډکټ مې بي ا پرسن پلیس اینڈ آئیډیا یا ساتي یو پروډکټ هغه یو شخص هم کېدی شي هغه یو ځای هم کېدی شي او هغه یو آئیډیا هم کېدی شي مثلا person candidate for election offers its his services and in exchange seeks a vote لکه تاسو ګورئ خلک الیکشن ته ودرېږي ووټونو ته ودرېږي نو چې څوک ووټونه لګیا دي مثال اخلي یا اخیستو والا نو هغوی ټول خپل خدمات وغیره چې کوم دی نو هغه افر کوي خلکو ته چې یاره مونږ به دا وکړو دا وکړو وغیره وغیره او د هغې په بدل کې تاسو نه ووټس اخلي د دې نه یو نور بل اسان مثال زه تاسو ته درکول غواړم چې ګورئ په یو یونیورسټۍ کې ټیچران دي هغوی خرڅېږي په یو ارګنایزیشن کې پرایویټ یا ګورنمنټ ارګنایزیشن کې تاسو خیال کړي نو امپلایز چې دي نو هغوی خرڅېږي د هغې په بدل کې هغوی ته پیسې میلاویږي سیلریز میلاویږي ویجز میلاویږي وغیره وغیره او د دې نه علاوه تاسو که خیال کړي وي نو مونږ بعضې ارګنایزیشنز داسې لرو لکه عسکري ګارډز که تاسو نوم اورېدلی وي په پېښور کې نو دا یو اداره ده چې کوم سیکورټي ګارډز ورکوي مختلف قسمه نورو ادارو ته نو د پرسنز هم مونږه مارکیټینګ کولی شو او پروډکټ کېدی شي د یو ارګنایزیشن لپاره دغه شان پلیس وي وین یو انټر سم پارک زو اور پکنک سپاٹ ان ایکسچینج یو پے د انټري فیس لکه تاسو یو پارک ته لاړ شئ نو د هغې انټري فیس وي 30 روپۍ 50 روپۍ 100 روپۍ 200 روپۍ چې هر څومره وي تاسو هغه ورکړئ بیا تاسو هلته کې هغه پارک کې مختلف قسمه ځایونه انجوای کوئ آئیډیا کنسلټنسي سروسز پرووایډرز
give ideas for how to deal with some problems or situations, and in exchange you pay them money. که تاسو بهر ملک ته تلل غواړئ UK ته یا داسې کینیډا ته استرالیا ته US ته وغیره وغیره نو تاسو کنسلټنسي سرویسز اخلئ خلکو ته پیسې ورکوئ هغوی تاسو ته لاره ښیي چې کوم کالج یونیورسټي کې ایډمیشن وکړئ یا څنګه به جاب کې وغیره وغیره دا ټول آئیډیاز دي. دین علاوه جی کور مارکیټنګ کانسیپټس د مارکیټنګ بنیادی نظریات او بنیادی مختلف کانسیپټس کوم دي نو په دې کې ګوره پروډکټس اینڈ سرویسز دي ویلیو سیټسفیکشن اینڈ کوالټي دا ویلیوز فائدو ته ویل شي چې موږ فائدې ورکو په پروډکټس اینڈ سرویسز کې سیټسفیکشن هغه ضرورت پوره کوي او هغه ته موږ ښه معیاري څیزونه ورکو. ایکسچینج ټرانزیکشنز اینڈ ریلیشنشپس دا د مارکیټنګ بنیادی دغه دي اصول دي. نو بعضې خلک چې دی هغه څیزونه د څیزونو سره بدلوي، بعضې خلک څیزونه واخلي پیسې ورکړي، پیسې واخلي څیزونه ورکړي وغیره وغیره. اینډ دغه شانتي ریلیشنشپس هم د مارکیټنګ بنیادي اصولونه یو اصول دی. او دین علاوه مارکیټ کوم ځای کې چې خلک راځي او هغې فار ایگزامپل د پروډکټس او سروسز اخیستلو خرڅولو دپاره یو ځای کېږي. او دین علاوه چې نیډز وانټس اینډ ډیمانډس دا د مارکیټنګ بنیادي اصول دي چې کوم په دې باندې مارکیټنګ ولاړ دی، مارکیټنګ چلیږي. دین علاوه جی how do consumers choose among products and services؟ اوس ګوري کنزیومرز چې کوم پروډکټس او سروسز اخلي نو هغوی څه ته ګوري او بیا هغه یو پروډکټ یا سروس پرچیز کوي. لکه تاسو مارکیټ ته لاړ شئ که نه تاسو یو پروډکټ پرچیز کوئ نو تاسو هغه پروډکټ کې څه خوښوئ، کوم پروډکټ په وجه باندې تاسو ډېر زیات اټریکټ کېږئ چې تاسو هغه پروډکټ پرچیز کوئ، مارکیټ نه واخلئ په پیسو باندې. نو په دې کې یو کسټمر ویلیو ده، benefit that customer gains by using a product compared to the cost of obtaining the product. تاسو یو پروډکټ راواخلئ د هغې قیمت ته وګورئ، د هغې قیمت نورو پروډکټس قیمتونو سره کمپیر کوئ. لکه مارکیټ ته تاسو لاړ شئ نو تاسو پیپسي راواخلئ، کوک راواخلئ، نیسلې راواخلئ چې کوم یو تاسو ته اکثر ارزان ښکاري، ښه ښکاري، پیسې کمې وي، تاسو هغه پرچیز کوئ. نو بعضې خلک دې ته ګوري، کسټمر ویلیو ته ګوري او بیا هغې نه بعد هغه پروډکټ پرچیز کوي. یو دی جی کسٹمر سیٹسفیکشن the performance of a product in giving value to the customers in comparison to buyers expectations. If it gives more value then it means that the product has more customer satisfaction. ګوري سیټسفیکشن مونږ دې ته وایو چې تاسو یو پروډکټ پرچیز کوئ هغه ستاسو ضرورت پوره کړي، تاسو د هغې نه مطمئن وي، دا سیټسفیکشن دی. اوس یو پروډکټ کې تاسو دپاره ډېرې زیاتې فایدې دي، ستاسو دپاره به سیټسفیکشن پکې ډېر زیات وي، نو تاسو به هغه پروډکټ ډېر زیات پریفر کوئ. خلکو ته به وایي چې یاره دا پروډکټ واخلئ، دا بل واخلئ، دې کې ډېرې فایدې دي وغیره وغیره. نو یو کسٹمر سیٹسفیکشن هم وي. بل ایکسچینجز یا ټرانزیکشنز ایکٹ of obtaining a desired object from someone by offering something in return. For example, getting a pen for a shopkeeper and from a shopkeeper and paying him money in return. یا خو تاسو ګوره موبایل چاله ورکئ او د هغې په بدل کې ترې لیپټاپ واخلئ، یا لیپټاپ چاله ورکئ د هغې په بدل کې ترې موبایل واخلئ. دا ایکسچینجز دي. ټرانزیکشن دې ته وایي چې پیسې ورکړه، 10,000 20,000 روپۍ ورکړه موبایل واخله، 20,000 30,000 روپۍ ورکړه لیپټاپ واخله. دا ټرانزیکشنز دي، ایکسچینجز هم کېدی شي. Relationships, building good relationships with customers, distributors and suppliers. For example, you want to buy a book and that is available at 3 different shops, but you have good relationship with the shopkeeper, so you will purchase the book from him. ګورئ ریلیشنشپ تعلق جوړول نه دي کسټمر سره، ډسټریبیوټر سره او سپلایر سره، هولسیلر سره، ریټیلر سره. دا ډېر زیات ضروري دي په مارکیټینګ کې. تاسو خپل غیر چاپېره دکانداران وګورئ، تاسو د هغه دکاندار نه ډېر زیات خریداري کوئ چې کوم دکاندار اخلاق تاسو سره ښه ساتي، تعلق تاسو سره ښه ساتي او کوشش کوي چې تاسو ته ډېره زیاته خوشحالي درکړي. تاسو هغه دکاندار له ځئ د هغې نه پرچیز کوئ، که هر څه اخلئ، که د خوراک څیزونه اخلئ، که د سکول کالج یونیورسټۍ څیز اخلئ او که داسې د خپل ضرورت نور داسې سامان اخلئ، تاسو هغه چا له ځئ چې کوم یو کس تاسو سره ډېر زیات ښه اخلاق وي، تعلق تاسو سره ښه وي. دین علاوه جی who purchases products and services. اوس پر پروډکټس او سروسز په مارکیټ کې څوک اخلي؟ مارکیټ مینس د ګروپ آف بایرز اینڈ who share a particular need. ګورئ مارکیټ ته چې مونږ کوم خلکو ته یا کوم ځای ته چې مونږ مارکیټ وایو هلته کې به تاسو ته بایرز هم ملاویږي، سیلرز هم ملاویږي. نو پروډکټس یا سروسز اخلي څوک؟ ایکچوال بایرز او پوټینشیل بایرز. ایکچوال بایرز هغه اخیستونکي دي، هغه پروډکټ اخیستونکي یا سروسز اخیستونکي دي کوم بایرز چې واقعي ستاسو د کمپني یا ستاسو پروډکټ استعمالوي. او پوټینشیل بایرز هغه دي چې ته وایې چې یاره دا 50% خلک په پېښور کې زما پروډکټ استعمالوي، 50% نه استعمالوي. خو زه غواړم چې دا 50% زما پروډکټ نه استعمالوي، دي هم زما پروډکټ اخیستونکي جوړ شي، دې د پوټینشیل بایرز ویلی شي.
بل جی ماډرن مارکیټینګ سیستم نن سبا چې کوم مارکیټینګ مونږ وایو په هغه کې تاسو ګورئ سپلایرز دي سپلایرز کمپیټیټرز استعمال ورکوي کمپنی مارکیټرز ته ورکوي مارکیټینګ انټرمیډیټریز ته هغه بیا کمپیټیټرز مارکیټینګ انټرمیډیټریز ته ورکوي او تر دې پورې اخر کې بیا چاته ملاويږي اینڈ یوزرز ته ملاويږي او غیر چاپیره زمونه انوایرنمنت ته ګورنمنت ته فاینانشل انسټیټیوشنز دي خلک دي وغیرہ وغیرہ دا ټول دا زموږ د غیر چاپیره موجود دي نن سبا و یو ماډرن مارکیټینګ سیستم چې دی په هغې کې سپلایرز کمپیټیټرز کمپنیانو ته سامان ورکوي بیا د هغې نه بعد کمپنیانې یا کمپیټیټرز هغې هول سیلرز ریټیلرز ډسټریبیوټرز ته سامان ورکوي او هغې بیا اخره کې کنزیومرز ته یا اینډ یوزر مارکیټ ته سامان ورکوي دې نه علاوه جي مارکیټینګ مینجمنټ فلسفیز یا دې ته موږ ایولیوشن اف مارکیټینګ هم وایو یا هسټري اف مارکیټینګ هم وایو نو مارکیټینګ مینجمنټ فلسفیز مینس the changes that have been taking place in the marketing field from time to time, and to meet these changes the companies changed their marketing strategies, and following are the 4 stages of marketing management philosophies. या साथ ही marketing څنګه شروع شوه دی marketing کې څنګه وخت سره سره چینج راغلی دی د دې لپاره سلور سټیجز ویل په ځان په ول د ډیر زیات ضروری دي the production orientation concept, the product orientation concept, the sales orientation concept, and the marketing concept. Number 1, the production orientation concept. According to this concept, consumers will like the products that are easily available and have reasonable price, and the marketing strategy focus to increase production and distribution. And it is one of the oldest concepts but still applicable to some extent. Henry Ford, the founder of Ford company, introduced the concept that as the demand exceeds the supply and finding of customers is not difficult, then the more you will produce, the better will be your profitability. So there is आसान अल्फाजों के तौर पर production concept या production orientation concept ظاهرول غواړم production orientation concept نه مراد موږ وایو دا داسې concept دی چې په دې کې کمپنیانې دا سوچ کوي چې موږ یو product په ارزان قیمت باندې کنزیومرز باندې خرڅ کو او هر ځای ته دا پروډکټس ورورسو چې کوم ځای کې کنزیومرز دي هلته کې دا پروډکټس ورورسو نو زموږ د پروډکټ سیل به زیاتېږي او هنري فورډ د دې لپاره یو ډېر غټ مثال دی بیډ فورډ کمپني چې کوم ګاډي جوړوي هغوی دا کانسیپټ زیاتره استعمال کړی دی هغوی ویلي دي چې یاره بس ډیمانډ کوم ځای کې زیاتېږي هلته کې به زیات نه زیات سامان کنزیومرز ته ورکوئ هغې ته به بس هلته به مسله تاسو ته نه راځي چې تاسو مثال هلته کې د خلکو نه ګټه ترلاسه کړئ پروفټ ترلاسه کړئ وغیره وغیره نو پروډکشن اورینټیشن کانسیپټ نه مراد دا دی چې تاسو ډېر پروډکټس جوړ کړئ په کم قیمت باندې هغه پروډکټس خرڅ کړئ او کنزیومر چې کوم ځای کې دي هلته کې تاسو دا پروډکټس ورسوئ دویم بیا موږ سره پروډکټ اورینټیشن کانسیپټ دی اکارډنګ ټو دیس کانسیپټ کنزیومرز will like the products with best quality and good performance, and marketing strategy focuses on introducing continuous improvements in products and services no matter if the price of the product would increase. And this concept was mostly applicable in late 1880s when the purchasing power of people was more. یا ساتي product orientation concept موږ دې ته وایو چې لږ وخت بعد څه وخت بعد بیا موږ وایو چې کنزیومرز ډېر زیات هوښیار شو او هغې ذهن کې کنسپټ کې چینج راغلو نو دلته کمپنیانو هم د هغې د ذهن مطابق چینج راوستو نو پروډکټ کانسپټ کې ټولو کمپنیانو بیا دا سوچ وکړو چې خپل پروډکټس کې موږ زیات نه زیات کوالټي خلکو ته ورکړو ښه پرفارمنس خلکو ته ورکړو ښه فایدې خلکو ته ورسوو نو کنزیومرز چې کوم یو پروډکټ کې به ورته ډېرې فایدې وي سروسز کې به ورته ډېرې فایدې وي هغه پروډکټس به پرچیز کړو چې کوم کې به لږې فایدې وي هغه به پرېښودل دریم بیا موږ سره د سیل اورینټیشن کانسیپټ دی اکارډنګ ټو دیس کانسیپټ کسټمرز شل ناٹ بای ا کمپنیز پروډکټس اور سروسز unless a large scale selling and promotion effort is made and the focus is on aggressive selling. یا ساتي په سیلز اورینټیشن کانسیپټ کې یا سیلینګ کانسیپټ کې کمپنیانو بیا ویل چې کسټمرز به هغه وخت موږ نه پروډکټس پرچیز کوي چې کله موږ هغې ته پروډکټ سره سره څه نورې فایدې ورکړو لکه ګورئ دا د روژې میاشت اوس چلیږي که نه د روژې په میاشت کې تاسو ته اکثر د میاشت په شروع کې د روژې میاشت په شروع کې دا آفرز کمپنیانو موږ ته راکول چې ګوره بای ون ګیټ ون فری یو پروډکټ واخلئ دویم پروډکټ ورسره مفت دا پروډکټ واخلئ په دې کې دومره پرسنټ ډسکاونټ دی دا پروډکټ واخلئ دې سره دا 2-3 سوزونه په دې کې مفت ملاویږي 2 in 1 دا مختلف طریقې دي بعضې کمپنیانې لکه نیسلې شو پیپسي شو کوک شو داسې نورې وړوکې غټې کمپنیانې دي چې هغه دوکاندارانو ته ریفریجریټرز ورکوي فریزر ورکوي ورته او په هغې کې بیا دوی خپل پروډکټس هم دي د دوکاندار هم کار کېږي او دې نه علاوه د کمپنیانو کار هم ورسره کېږي نو فریزر ورکول دا سره سیلز اورینټیشن کانسیپټ دی په دې باندې هم ستا د کمپني سیلز زیاتېږي
आखिरी मार्केटिंग ओरिएंटेशन, बल्कि आखिरी नहीं, द सेकंड एंड लास्ट कॉन्सेप्ट है मार्केटिंग ओरिएंटेशन कॉन्सेप्ट. इन मार्केटिंग concept, the company identifies the needs and wants of the customers and then deliver them the products that will satisfy their needs and wants better than others do or as efficiently as possible. Marketing concept کې دا خبره کلیر ده چې کمپنیانو ویل چې تر څو پورې مونږ د کنزیومرز نیډز وانټس معلومه کړي ني او د هغې د نیډز وانټس مطابق مونږ پروډکټس او سرویسز جوړ کړي دي، زموږ پروډکټس به نه خرڅېږي او نه به کسټمرز یا کنزیومر سیټسفای کېږي. نو لہٰذا مارکیټینګ اورینټیشن کانسیپټ د دې مارکیټینګ آغاز او ابتدا هغه وخت نو شوه چې کله کمپنیانو د کنزیومرز نیډز وانټس اول معلوم کړل او بیا د خلکو د نیډز وانټس مطابق یې پروډکټس او سرویسز جوړ کړل او بیا خلکو ته وویل چې راشي اوس دا پروډکټس واخلئ، دا ستاسو د خوښې مطابق دې خلک راتلل او پروډکټس یې پرچیز کول. نو دې ته موږ مارکیټینګ کانسیپټ وایو یا دې ته موږ مارکیټینګ اورینټیشن کانسیپټ وایو. او د دې خلاصه تاسو ته په دې سلایډ کې ښکاري پروډکشن کانسیپټ، پروډکټ کانسیپټ، سیلینګ کانسیپټ او مارکیټینګ کانسیپټ. اوس یو بل موږ سره په دې کې یو سلایډ دی چې کوم مارکیټینګ سوسایټل مارکیټینګ کانسیپټ ورته ویل کېږي، خو د هغې نه مخکې دا یو بل سلایډ هم دی چې دا زه تاسو ته کلیر کړم جي. او په دې کې جي تاسو ته ښکاري مارکیټینګ اینډ سیلز کانسیپټس کانټراسټډ. تاسو ته پکار ده چې دا پته چې په سیلز کې او مارکیټینګ کې فرق دی. ګوره ښه دې بیا دلته کې تاسو ته یو څو پوینټس درکړي دي. لکه ګوره سیلینګ کانسیپټ تاسو ته برنې چې کوم ټاپک دی دا سیلینګ کانسیپټ دی. دا نو سټارټینګ پوینټ د سیلینګ کانسیپټ د کوم ځای نه وي؟ د فیکټرۍ نه. فیکټرۍ نه ته سامان راواخلې، هغه ته مارکیټ ته وروړې، مارکیټ کې ته هغه خرڅې، نو ستا په هغې خرڅولو کې به چې کومې طریقې وي هغه به سیلینګ اینډ پروموشن وي یا پروموټینګ وي او تاسو ته به پروفټس ملاویږي د سیلز په ذریعه باندې. سیلسونه زیاتېږي، پروفټ به زیاتېږي وغیره وغیره. خو د مارکیټینګ کانسیپټ چې کوم آغاز او ابتدا ده هغه د مارکیټ نه کېږي. د خلکو نیډز وانټس او ډیمانډز به ته معلومې اول، بیا به د هغې د پوره کولو دپاره د پروډکټس او سروسز جوړې او بیا به د هغې نه بعد ته هغه پروډکټس په هغې خرڅې نو تا ته به پروفټ ملاویږي او سیټسفیکشن به کنزیومرز ته ملاویږي. اوس سوسایټل مارکیټینګ څه ته ویلی شي؟ سوسایټل marketing holds that besides the delivery needs and wants satisfying products to consumers, a company must be concerned about the well-being of the society. یا ساتي چې کله کمپنیانې دا سوچ وکړي چې زه پروډکټس جوړوم، مارکیټ کې خرڅوم، په هغې باندې ماته پروفټ ملاویږي، نو پکار ده چې زه د دې پروفټ نه لږې پیسې روچتې کړم او د کمپني څه ضروریات په هغې باندې زه پوره کړم. نو د کمپنی نه بلکې د سوسایټي د ټولنې دپاره د معاشرې دپاره تاسو څه ضروریات پوره کوئ دې ته سوسایټل مارکیټینګ وایي. مثلا نیسلې کمپنی، پیپسي کمپنی، کوکا کولا کمپنی، ټویوټا کمپنی، هونډا کمپنی دی راپاسي او دی وایي چې په پېښور کې مونږ نوي سکولونه جوړو د خلکو دپاره چې تعلیم عام شي. دی وایي چې مونږ ټیوب ویل جوړو چې خلکو ته د ضرورت مطابق اوبه میلاو شي. دی وایي چې مونږ داسې نور داسې کارونه پارکس جوړول، روډونه، سړکونه جوړول، ډیم جوړول، په دې کې دی برخه واخلي یا دا ټول دی په خپل جوړ کړي. نو پوه شئ چې دی صرف د پروفټ ګټلو دپاره کار نه کوي، دی د سوسایټي د ښېګړې دپاره هم کار کوي. نو کمپنیانې چې کله د ټولنې یا د معاشرې د ښېګړې دپاره کار شروع کړي او هغلته کې دی پروډکټس خرڅوي هم نو پروفټ هم ترلاسه کوي، نو پوه شئ چې دی صرف مارکیټینګ نه کوي، دی سوسایټل مارکیټینګ کې لګیا دي، کار کوي وغیره وغیره. نو دا موږ سره د سوسایټل مارکیټینګ کانسیپټ. اوس سوسایټل مارکیټینګ کانسیپټ باره کې یو څو نورې خبرې اضافي خبرې دي. سوسایټي هیومن ویلفیر دپاره به تاسو کار کوئ او دویم کنزیومر ضروریات به پوره کوئ او دریم کمپني ته به پروفټ هم ورکوئ. دا نه ده چې د ښېګړې دپاره کارونه تاسو شروع کوئ نو پروفټ خپل هیر کوئ، بلکې نه تاسو به پروفټ ګټلو هم کوشش کوئ، د کنزیومر ضروریات هم پوره کوئ او د سوسایټي د ویلفیر دپاره به کار هم کوئ. اوس د مارکیټینګ فیوچر څه دی؟ یعنی مارکیټینګ انکمپاسز د انټایر بزنس. یا ساتي چې مارکیټینګ د ټول بزنس دپاره کېږي لګیا دی. اٹ از د هول بزنس سین فرام د پوینټ آف ویو آف د فائنل ریزلټ دیٹ از فرام د کسٹمرز پوینټ آف ویو. پیټر ډرکر. مارکیټینګ هیز بیکم د جاب آف ایوری ون. یا ساتي مارکیټینګ د هر یو کس کته په یو کمپني کې په هر یو پوسټ باندې یا ساته د کمپني مارکیټینګ کې که په کور کې وي که بهر وي که هر ځای کې وي. نو دې نه علاوه چې دا ټاپکس به زه بیا تاسو ته ووایم انشاءالله. امید لرم چې دا لیکچر به ستاسو خوښ شوي وي او ستاسو ډېر د مارکیټینګ سره تړلې بنیادي اصول په باره کې چې کوم مشکلات او مسایل انشاءالله هغه هم ستاسو حل شوي وي. په یو نوي ویډیو کې به ستاسو په خدمت کې زه بیا انشاءالله حاضرېږم. خپلو دعاګانو کې ما ضرور یاد ساتئ جي او د خپل ځان او د خپل مور او پلار ډېر زیات خیال ساتئ. د الله په امان.